مراتب ورکړل ډېر خلق الله پاک دی وخت ولی الله جوړ کړل د ابو بکر نه ابو بکر صدیق جوړ کړ د عمر نه عمر فاروق جوړ کړ د عثمان نے ذوالنورین جوڑ کر دے علی نے حیدر کرار جوڑ کر امو عزت منے دا آغا کلام دا چچایا لوس پو پیرونی ول اللہ دنیا عروج ترسائی اللہ دی دنیا و دا آخرت عزتین اللہ ورکئی ای دنیا و دا آخرت گٹلی اللہ پاک دا انسان تا ورکئی وکیم کو مینا چی قرآن پریش دی کیم کو مینا کیم خلق قرآن تا وستڑی وروڑئی ای قرآن تعلیمات پریش دی قرآن احکامات پریش دی بیود لریے ویزعو بھی آخرین اللہ پاک دیر گمینہ دے قرآن دے زوال دے قرآن دے روگردنی دے وجنا دیر اقوام اللہ پاک پستی تو رسول اللہ ذلیل کرل اللہ میں دوستی قرآن شاء اللہ فرمائی من اعرض عن ذکری فإن له معیشت ضنکا کیم سڑائی چی دے قرآن نے ارازو کی دے قرآن تعلیماتی نے ارازو کی دخ سڑی من دے اللہ اول عذاب وداوی بدخ قوم ودے اللہ اول عذاب داوی چا اللہ ودی دیئے معیشت تنگ کی زندگی وز تنگ کی ونشره يوم القيامة أعمى قرآن مشتحر سشل دی چی قیامت پا میدون شکل دخ سڑی حشر کے ریدام ہوئی دخ سڑی وستر کے نظر نکئی اللہ توی قال رب لما حشرتنی اعمى وقد كنت بصيرا پروردگارا استر کی خود روئے پا مختم زکا ہمو قتل کول ہر شئی ملی دل اللہ مزکا مالی دلا اسمون مالی دل غرین مالی دل قرآن کریم مالی دل بل شئی ما قتل ہمو آپ صحیح انداز مندستر کے استعمال لکڑے یا اللہ پاکا نند منستر کے وغستلے قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى قرآن یہی چھ بالکل دغه غندوا تو تا مستر کے دیروے وہ دیگه غند دے استعمال لکڑے چھ سرنگ بچاروا تو تا میں غشینہ دیروی اگه غند دے استعمال لکڑل چھ اللہ سے دے پورا تو تا غشینہ دیروی تو تے پورا میں لوس دیروی شیمے دیروے وہ اگه غند دے استعمال لکڑل ننن زکا اللہ پاک تو قرآن گرکڑاو اللہ تو گرکڑلے نیمو عزت بنے دے اللہ قرآن سرمین پچار دو دے اللہ رب العالمین قرآن آغا کلام دا چھ صحاباوے تے اصحابی کن نجوم ہوئل کیم ایک صحاباوے چھ قرآن پسینہ پر ہولیو پا دار ارقم شے ہوئی پا دا پا اصحاب صفہ شے ہوئی پا ایک صفہ مدرسہ شے قرآن ہوئی ننداؤ برا چاوے نظر تان پر ہوزی دا سمرا عظیم الشان دی جمت حدود شے بیا دمرا وڑی کی مدرسہ وہ دا سے تو ستا دے گلوں نے غندے گللی بچیون اللہ حاملین قرآن جوڑائی تا سمرا جو قوم تا گٹلی ورکائی جو قوم تا سمرا فائدہ ورکائی تو ستا پتہ چیدنے مدرسے معمولی غننے مدرسہ دو خود قوم تے سمرا بچیون حافظون ورکڑل وہ کول پکول یہ ورکائی امو عزت بنے خو پچار دادو چی مشتو سائے دغی مدرسے خیال ہو ستی پچار دادو جیدنے تا مشتو کرم پنگاہو گوری امو عزت بنے حضرات صحابہ کرام شیو حضرت عمر نمیجی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا آغا ہستی دو کہ اول من حاجر علانیتا فہو عمر اول من اسلم علانیتا فہو عمر عمر آغا ہستی دو چھپ علانیت طور بندی اسلام تا داخل شد و آغا ہستی دو چھپ علانیت طور بندی ہجرت کو مدینہ منوری تا وہ چکل ہجرت کئی نو آغا کعبے ترو گئی تو پٹا ندری میں زنا صحابہ اس پہ ہجرت کڑا دا زنا صحابہ پو پٹا تلی دی عمر آغا عمر دا چھے وہ عزت منے کل ہجرت کو بے نبی علیہ السلام مبارک پو حکم سرا نو رو گئی کعبے تا وہ دی کعبے تا چکل دائی رو گئی نو آدھوئی ابو جہل ملوڑو ابو جہل تویئی چوا ابو جہل زد نبی علیہ السلام پو حکم سرا مکہ مکرمین مدینہ منورے تا ہجرت کو وقتو وڑے چھے مولیار بندوائیشے نو بند میں کہا کتے مولیار بندوائیشے نو تو تا اجازت تا
شي عمر مخې ته روزه که غواړې چې بیبیانې مې د کونډې شي د عمر مخې ته روزه چې تو زه ټوکړې ټوکړې وچوم زه هجرت کوم خو په پټه نه کوم عمر هغه هستی دو چې محمد رسول الله ایتو په حق شروع کړی اللهم اعز الاسلام بعهد عمر مو عزت منه نو اول من اسلم علانيه فهو عمر اول من هاجر علانيه فهو عمر اول من اذن في دار الكعبه فهو عمر پتاری ارکم شه حضرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم سراد صحابه منزل پټ پټ کول وکله چې عمر داخل شه اسلام دا مو عزت منه الله اسلام ته زمره عزت او تقویت ورګ چې عمر د نبی علیہ السلام کو ته مبارک ولول چې یا رسول الله مونږ ټیم شوی چې اوځي حرام شوی نیس کوي او بیت الله آسان کوي مو عزت منه حضرت عمر فاروق رضی اللہ دار ارقم نبی علیہ السلام روبوسی و دیغنا بعد دار ارقم آغازوئی دے جبتون زویش نبی علیہ السلام بچیونی تا صحابہ تا قرآن شوئی تو پٹا بندے اے مشرکین مکنا ویچے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نو نبی علیہ السلام روبوسو وآزوئی آپ پٹا نمین نکو بلکہ سی اکڑل آزوئی اعلانو کو و پکابا بندے پوسو درد وہ آسانیوں کو اول من اذن فی دار الکعبہ فهو عمر چې په کعبه شي اول اذان کړه دا مو عزت منه دا دي چا دي تقویت ته وجره دا دي چا دي اسلام وروړل نه وجره دا دي عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دی وجنا مو عزت منه دا هغه هستی دو دی وجنا مو عزت منه نبی علیہ السلام قران په کې ریشا ویلا دا په صحابه سپر صرف شیا ویلا دا پټیا ویلا دا په جوات یا ویلا دا نو لہذا دا وړي کی مدرسه چې د میشتو زینن ویني حافظ اصلاح الدین سے مشتوں سے تا کول بکول مشتوں سے قوم تا بچیون رو گئی چھ دے الحمدللہ ان سے دے والناس پر قرآن وے رہی وہ یود یہ امو عزت منے اے دے سمرہ برکات تھی محمود غزنوی واقعہ میں اور ادلا چھ یود لائٹ انتظامیوں کو دی جماعت تے پورا دی دینی مدرسے دے پورا دیو بلف انتظام دیو طلب دے پورے ہوگو اللہ پاک شان دا گورا چھے دوے جہان سردار حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبہ صلی اللہ علیہ وسلم پخیم شویر آگئی وہ ادھکی مارمونی نہیں اللہ پاک ادھا ارمونی نا پیو بلف لگولے پیو لائٹ لگولے پیو روشنی کولے سرا اللہ پاک دے دو ٹول ہوائج پیراکلا آغا حاجتینا چھے دینا بغیر بیان پیرا کے دل نبی علیہ السلام مبارک لیدل سرا دا ٹول حاجتینے اللہ پاک کنی دے وقت بادشاہو تشی کمائیو تشی کمائیانو خود ایو طالب سر دیو لائٹ دیو بلف امدادو کو رب کریم خودمون نے مہربانی اکڑا خود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیدار یہ پر نصیب شد امو عزت منے دغا دینی مدارس دغا جمعتینا و دغا دینی مدارس دا علماء دین خدمت چے گئی امو تو دغا تاغون سرے گئی امو عزت منے لہذا پچار دادو دورا پتے بچیوں نے مندڑے را خرچا شوئی دو حافظ آسی زون نہ سرائی نہ جوڑے دی زون سرا نہ جوڑے دی حافظ کے لی پخیب سے سرائی نہ حافظ کے لی دے وجہ نہیں امو عزت منے پدے بندے بدلی لگی پدے بندے ابل لگی پدے بندے خرو کچھ شوق انتظام لگی پدے بندے دے دین سے ابراہیم اللہ اگوے ویل چمو سر اکثر یتیمون دی وہ ادغی دے خوراک دے شوق دے علاج معالجے دے کپڑے دے ہر شی انتظام بدون دے شوق کری نو تو سے ہوئی ہے چھے دے یو ادنا کر چھے سلیر پینزے کا سونوی پشے دے سے مرا خرچائی دے بھی افتے نو لہذا یہ ٹیم میں دیر نوخ مشتو سے وطن غریب دا یقینی خبر دو تو لیکن انشاءاللہ دے مرا غریبونا ندی ٹول غیرتی مسلمون ورنا دی انشاءاللہ دے مو دا عرض دا چھے دازوی خود چھے سے مرا کسون موجود دی دا نوی چھے دے مرا ذرا و دے مرا ذرا ایک شوا وہ پخبل زون دے وس مطابق ہاریو بنی ادم ہاریو مسلمون بندہ چھے دا کلماوی چھے لا الہ الا اللہ
الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د قرآن سره د تو سیمینا د چې د مجلس ته راغلی وستا اسه نو سره راغلی کنه ډیر خلک دا محله شه او په علاقې شه ګرځېږي او بازارې شه ګرځېږي نو عرض می دادا چې منو خل چې سمره ملګری دي ډالر چیک شي او چې چا لاس واسوي چا سل واسوي د خپل واس مطابق ایوځي شه محتمم صاحب سره دغه دینی مدرسې سره امداد وکي او په شاو کې وکي ګوره په اخلاص باندې خبره دو لاس روپیه دی خو چې په اخلاص وي الله پاک په دې باندې ډېر په کروڑه ها بدلې تو ته در کوي او دا غرنګ الله دې پروزي کوي ان شاء الله العزيز تو کوشش وکي مهنت وکي ټول ملګری چې کی ملګری نه کلاس وی کپینځوي وکا سلو کشلوي چې سمراوي امو عزت من ټول ملګری چې شي شیته وی بیړه کوي ان شاء الله العزيز او چې د کېره شي وي شابه الله به خوشاله کا پروردگار عالم هر قدم یې نکی تړي ته وچو چې د سمره ملګری سمره قدم نه روغلي پروردگار دې په برکت ټول مشکلات حل کا الله ټوله پریشانی الله پاک ختم کا شابه شي نه چې چاته زوی نه دې پیسې اچولې زمره کوشش وکړي چې وې عزت باندې پدې بچیو نه باندې دا د قران دی مینه دی وجه نه تو دا چندا گئی دا د قران دی مجلس دی برکت تو دا پروګرام چلایي چې مو عزت منه د خپل واس مطابق سړی پواندا چې د کېره شي نشه زینا دي اپ مشتو زینا لوی سخی ان شاء الله غینا دا گزارش تا چې غیر ټول روشي هغه ټول خپل بچون او بچي باندې دغه محفل تا هغه چندار ولشي الله پاک وي د زوینا دیتا داسې دوغونه د مش په خلو مندرولي چې الله پاک وي د دې مشکلات حل کی دې وجه نه مو عزت بره شابه سے الله به خوشاله کینه دا چوک نه کسول روان دي دا روډه نه کسول روان دي دا ټول ملګری چې الله رب العالمین دې رضامند دې پورا خپل چې سمره سو وسمه وي انه وس مطابق مو عزت بره امداد کوي شابه سے الله به خوشاله کا کسونه تمه کوي دا ټول ملګری ان شاء الله دې مینه او محبت اظهار کوي رب العالمین دې ټول سره شګړې وکا احسانات وکا پروردگار عالم ټول مشکلات حل کا شابه سے الله به خوشاله چې سه کیا پوتې نشي ګورا دا ډېر مبارک محفل لا والله پاک په نظر دې کرم ته تګوري مو عزت منه دې محفل اخري ټیمه نه دي الله پاک معافي کوي الله دې ټول ګناه نه معافي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین کی ملګرین روان دا چندا کوي دا سے برقرار سکیه اس وینو سے تو دعا کیجیے انشاءاللہ شابه سے بیداوا کسون دا چندار بیرا کی جو دعا کی شابه سے اللہ کو خوشاله کسون تزوی کی ملګری چې دا خپل چندار ورسه ویغه نه بعد دعا کی انشاءاللہ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم پروردگار عالم دې دې سره راکړه